چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اسلام په لار کې څومره کړاوونه ګاللی دي. د مسند احمد حدیث دی، راوی د حدیث حضرت انس رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ویل د الله په لاره کې چې ما څومره تکلیفونه او ځورونې ګاللی دي دومره بیا بل هیڅوک نه دی ځورول شوی. په ما داسې وخت هم راغلی چې دیرش ورځې پرله پسې به ما او بلال سره د یو ژوندي انسان د خوراک وړ یوازې دومره څه وو چې د بلال په تخر کې به ځایېدل. خو پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره د هم دومره تکلیفونو او کړاوونو کلک هوډ درلود. د طبراني حدیث دی او همدغه پیکا حافظ ابن کثیر په البدایه والنهایه کې هم را نقل کړی. عقیل بن ابي طالب چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د تره زوی دی، هغه فرمای چې زما پلار ته یعنی ابو طالب ته یوه ډله قریش په جرګه راغلل او ورته ویل ای ابو طالبه، دی وراره دې موږ ډیر پتنګ کړي یو، زمن کورونو او مجلسونو ته راځي او داسې خبرې راته کوي چې موږ پرې ځورېږو، نو که ستا خوښه وي دای دې نور زموږ مجلسونو ته نه راځي. حضرت عقیل رضی الله تعالی عنه فرمایي پلار مې ماته وویل ورشه د کاکا زوی دې ماته راوله. زه ورغلم، پیغمبر علیه الصلاة والسلام بهر وتلی و ورپسې وګرځېدم، را پیدا مې که او ورته مې وویل چې کاکا دې غواړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام را روان شو، په لاره به له ډېرې ګرمي نه د دیوال څنګ څنګ ته روان و، خو ټکنده غرمه وه، سوری نه لیدل کېده. دواړه چې کور ته راورسېد پلار مې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمیل وراره ته پوهیږې چې زه ستا هره خبره منم، خو نن ستا د قوم مشران راغلی دي، وایي دی زموږ مجلسونو ته راځي او داسې خبرې راته کوي چې موږ پرې ځورېږو، نو که خفه کېږې نه له دې کاره لاس واخله. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د آسمان په لور سترګې وغړولې، بیا یې وفرمایل څنګه چې تاسو نشئ کولی له لمر څخه د اور یوه شغله راوړئ، همداسې زه هم نشم کولی چې د کوم کار لپاره چې الله رالیږلی یم هغه کار پرېږدم. زه الله د دعوت او د تبلیغ لپاره رالیږلی یم، دا کار کله هم نشم پرېښودلی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې خبره ابو طالب قریشو ته مخ ورواړوه، ورته وویل زما وراره کله هم ناسمه خبره نه کوي، زی په خیر لاړ شي. همدارنګه د بیحقی حدیث دی او حافظ ابن کثیر په البدایه والنهایه کې هم لیکي چې عبدالله بن جعفر وای د ابو طالب له مړینې وروسته یوه ورځ پیغمبر علیه الصلاة والسلام له کوره راووت، نو یو بدبخته قریشی په لاره کې ورته ولاړ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې ورته راورسېده هغه قریشی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک مخ ته خاورې وروشینده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام بیرته کور ته ستون شو، مبارک لور یې چې د پلار دا حال ولید ورته را منډه کړه، مبارک مخ یې ور پاک او په ژړا شو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل لورې مه ژاړه، الله تعالی به ضرور ستا د پلار ساتنه کوي. بیا به پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایل ابو طالب چې ژوندی و
قریشو به دومره بد نه راسره کول، خو ښکاري چې اوس یې مټې راته رانغښتي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خلک د الله دین ته رابلي، د شرک نه منع کوي، سپکې سپورې ورته ویل کیږي، مخ ته خاورې شیندل کیږي، اما هغه خپل ثبات او استقامت له لاسه نه ورکوي، د دعوت لاره نه پرېږدي. ګرانه عالمه، ګرانه خطیبه، ګرانه امامه، که نن ته خلک د الله دین ته راونه بلې، توحید ته راونه بلې، د شرک او د بدعت په وړاندې مبارزه ونه کړې، د حشر په ورځ به د جواب الله ته څه وي؟ ستا دنده صرف دا نه ده چې خلکو ته پنځه وخته لمونځ ورکړي، نه، خلک به د الله دین ته رابلې، توحید ته به یې رابلې، د هغوی د عقایدو په اصلاح کې به کوشش کوي، د بدعت په وړاندې به مبارزه کوي. صرف که تا ته دومره وویل شو چې ته داسې یا داسې او د دعوت کار دې پرېښوده، د حشر په ورځ به دې الله ته جواب بیا ډېر سخت وي. ابو نعیم په حلیه الاولیا کې لیکي چې ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي، د ابو طالب لمړینې وروسته به قریش پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ترشه ټنډه او په سخت چلن مخامخ کېدل، نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام به ویل، زما کاکا څومره ژر مې ستا کمښت محسوس کړ. همدارنګه د طبراني حدیث دی، راوی د حدیث حارث بن حارث دی، هغه وایي په مکه مکرمه کې څه خلک سره راټول، ما مې له پلاره چې لا مسلمان نه و پوښتنه وکړه چې دا خلک څه ته راټول دي. نو پلار مې راته وویل، دا یو بیلارې سړی راغلی، هغه ته راټول دي. موږ چې سپرلي نه ورښکته شو، ګورم چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ولاړ دی، خلکو ته د یو الله د منلو بلنه ورکوي او خلک ترې انکار کوي، او په ځواب کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ډول ډول تعزیتونه ورکوي. نیمه ورځ چې تیره شوه، خلک ترې ولاړل او یو وړه نجلۍ ورته راغله، اوبه او یو دسمال یې ورته راوړه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام اوبه وسکلې او اودس یې وکړ، بیا یې نجلۍ ته وویل، لورې ګریوان دې پټ کړه او ګوره چې د پلار په هکله هیڅ ونه ډار شي. حارث رضی الله تعالی عنه فرمای، ما پوښتنه وکړه چې دا نجلۍ څوک ده؟ خلکو راته وویل، دا یې لور زینب رضی الله تعالی عنها ده. همدارنګه د بخاری حدیث ده، حضرت عروه رضی الله تعالی عنه فرمای، لابن عاص نه مې پوښتنه وکړه چې مشرکانو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته تر ټولو ډیر تکلیف کله رسولی و؟ هغه راته وویل، یوه ورځ پیغمبر علیه الصلاة والسلام د کعبې تر څنګ حتیم کې په لمانځه ولاړ، چې عقبه ابن ابي معيب د شا له خوا ورته راغی، ناڅاپه یې غاړې ته صادر ورواچوه او کلک یې ونیو. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې ورپام شو، رامنډه کړه، عقبه یې تر اوږو ونیو، شاته یې کش کړه او ورته یې وفرمایل، اتقتلون رجولا ان یقول ربی الله وقد جاءکم بالبینات من ربکم، آیا تاسو یو داسې سړی وژنئ چې وایي زما رب الله دی، حال دا چې ستاسې د رب له خوا یې څرګند دلائل هم درته راوړي؟ همدارنګه ابو نعیم په دلائل نبوت کې لیکي، حضرت عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنه وایي، یوه ورځ مې ولیدل چې قریش د کعبې سوري ته ناست دي او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د وژلو مشوره کوي. بلې خواته پیغمبر علیه الصلاة والسلام له مقام ابراهیم سره خپل رب ته په لمانځه ولاړ دی. د دوی له ډلې څخه عقبه بن ابي معيط ورپاڅېد
ناپامه استونی ته سادر ورواچو او راکشیک. نو پیغمبر علیه السلام پړ مخې پر ځمکه ولوید، خلکو چیغې کړې چې محمد ووژل شو. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې دا واورېدل په منډه راغی، پیغمبر علیه السلام یې له ځمکې راپورته کړ او قریشو ته یې مخ ورواړه او ورته یې وویل: آیا تاسو داسې سړی وژنئ چې وایي زما رب الله دی؟ اتقتلون رجولا ان یقول ربی الله؟ خلک چې ولاړل، پیغمبر علیه السلام ودرید، خپل لمونځ یې پوره کړ، له لمانځه چې خلاص شو کور ته روان شو. هغه کافران د کعبې سوري ته ناست، نو پیغمبر علیه السلام مخ ورواړه او ورته یې وویل: ای قریشو، واورئ، زما دې په هغه ذات قسم وي چې د محمد روح یې په ولکه کې دی، زه به ستاسو سرونه پرې کوم. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل مبارک لاس خپل غاړې ته اشاره وکړه. ابو جهل ورته وویل: ته ډیر ناپوه نه یې؟ پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل: او ته هم. هماغه و چې په بدر کې د ابو جهل په ګډون او یا تنه لوی لوی مشرکان د مسلمانانو په لاس ووژل شول او مردار شو. ګورئ قدرمنو اوریدونکو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم د الله د دین لپاره د الله په لاره کې څومره تکلیفونه او کړاوونه ګاللی دي، خو خپل ثبات او استقامت لاسه نه دی ورکړی، او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هوډ نه دی کمزورې شوی. چې د الله دین ته خلک رابلي، د شرک او د بدعت په وړاندې مبارزه کوي، که څوک تاته یوه خبره وکړي او خپل دعوت پرېږدي، خپله مبارزه پرېږدي، هوډ دې کمزوری شي، جواب به دې د آخرت په ورځ د الله په حضور کې څه. الله تعالی دې موږ ته توفیق راکړي چې خلک د الله دین ته راوبلو، توحید ته راوبلو، د شرک او د بدعت په وړاندې کلکه مبارزه وکړو، او په دې لاره کې د الله نه د ثبات او د استقامت غوښتونکي یو. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، ابو نعیم په حلیة الاولیاء او طبقات الاسفیاء کې لیکي چې د حضرت اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها نه پوښتنه وشوه چې د مشرکانو له لورې پیغمبر علیه السلام ته کوم تکلیفونه رسیدلي، تر ټولو سخته شیبه یې کومه وه چې تا لیدلی وي. اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها وفرمایل: یوه ورځ په مسجد حرام کې څو تنه مشرکان ناست، د پیغمبر علیه السلام په حق له خبرې کولې چې پیغمبر علیه السلام را ښکاره شو. کله چې پیغمبر علیه السلام را ښکاره شو، نو ټول ور پاڅېدل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې له ګریوانه راونیو او چیغې جوړې شوې: یو چا زما پلار ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته خبر ورکړه چې ملګری دې وژغوره. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په داسې حال کې چې د سر ویښته یې څلور کوڅۍ کړې وې، په منډه ور روان شو او ځان سره همدا ویل: الله متباکا، آیا تاسو هغه سړی وژنئ چې وایي زما رب الله دی؟ او حال دا چې د خپل رب له خوا یې څرګند دلیلونه هم درته راوړي دي: اتقتلون رجولا ان یقول ربی الله وقد جاءکم بالبینات من ربکم. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه له را رسیدو سره سم خلکو پیغمبر علیه السلام پریښود، ابوبکر صدیق یې راونیو. اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها فرمای: پلار مې چې بیرته کور ته راغی، مشرکانو دومره وهلی و
چې په هر کوڅې به لاس را تیرو وخته به ترې راوتل او ویل به یې تبارک ته یا ذل جلال والاکرام. یا الله ارکو زیا رادیو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ستا دین لپاره څومره تکلیفونه تیر کړل، صحابه و کرامو ستا دین لپاره څومره تکلیفونه تیر کړي، موږ څه کړي سر د دې لپاره چې څوک وهابي او سلفي یا پنجپیری راته ونه وایي توحید نه بیانوم، د شرک په وړاندې مبارزه نه کوم، د بدعت په وړاندې مبارزه نه کوم، یا الله جواب بم تا ته څه راشي. د محمد رسول الله مبارک ژوند مطالعه کړئ چې د الله دین لپاره څومره تکلیفونه کاله. همدارنګه حافظ ابن کثیر په البدایه و النهایه کې لیکي حضرت علی کرم الله وجهه یوز الخلق توینا کوله او ویلی ای خلق دارته وای چې تر ټولو تورزن سړی څوک دی؟ خلق ورته ویلی ته یا امیر المؤمنین. حضرت علی کرم الله وجهه فرمایل هو زما په وړاندې چې هر څوک راغلی زه پرې بریالی شوی یم، خو تر ټولو بهادر سړی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه. د بدر په ورځ موږ پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته سپر جوړ کړی، ابوبکر صدیق د سپر مخې ته توره په لاس ولاړ و. هر کافر به چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته د وړاندې کېدو هڅه کوله ابوبکر صدیق به پرې حمله کوله او مخه به یې نیوله. بل زما د سترګو لیدلی حال دی، هغه وخت چې لا د اسلام لومړنۍ ورځې وي او پیغمبر علیه الصلاة والسلام یوازې و. یوه ورځ قریش پر پیغمبر علیه الصلاة والسلام راټول و، چا به بدې خبرې ورته کولې، چا به ټیله کاوه او ورته ویل به یې هغه ته یې چې له ډېرو خدایانو دی یو خدای جوړ کړی دی. هغه ورځ هم همدا ابوبکر و چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ساتنه کوله او څوک به ټیله کول چاته به خشکه کوله او ورته ویل به الله متباکه، آیا تاسو هغه سړی وژنئ چې وایي زما رب الله دی؟ اتقتلون رجولا ان یقول ربی الله. راوی وایي حضرت علی کرم الله وجهه لدی خبر وروستا صادر سترګو ته ونیو او دومره وژړل چې مبارکه ګیره په اوه کلم دش، او بیا یې وویل ستاسو دی په الله قسم وی چې د فرعون د کورنۍ مسلمان چې په قرآن کریم کې یادونه شوې ده غوره دی او که ابوبکر، هغه چې په پټه ایمان راوړی و. ټول خلک چوپ و. نو خپله یې وویل زما دې په الله قسم وي که دا ټوله ځمکه د فرعون کورنۍ له مؤمنانو ډکه شي د ابوبکر صدیق یو ساعت ترې غوره دی. د فرعون د کورنۍ مؤمن خو ایمان پټ کړی و، خو ابوبکر صدیق د خپل ایمان اعلانونه کول. همدارنګه د طبراني او د مستدرک حدیث دی، محمد بن کعب قرظي رحمه الله په یو مرسل روایت کې وایي یو ورځ سید الشهدا حمزه رضی الله تعالی عنه چې لا مسلمان شوی نه و ښکار ته تللی و، بیرته چې راغی یوه میرمن ورسره مخ شوه، ورته وویل د عمار پلاره ابو جهل دې وراره ته دومره تکلیفونه ورسول چې څه ووایم، ښکنځلې ورته وکړل، بد رد یې ورته وویل او دا یې وکړل او دا یې وکړل. حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه ورته وویل آیا دا حالت بل چا هم ولید؟ دې میرمنې ورته وویل هو، ډیرو خلکو ورته کتل. حمزه رضی الله تعالی عنه ورغی ابو جهل صفا او مروه سره د قریشو په یو مجلس کې ناست، نو ورته ودرید، خپلې لیندۍ ته یې تکیه وکړه، ورته وویل نن مې داسې غشي وکارول چې تاسو به هم حیران شئ.
بیا نولیندی په دواړو لاسونو ونیول او ناڅاپه ابو جهل ته په سر یو داسې کاری گزار ورکچلیندی ماته شو. بیا ورته وویل دا ځل د لیندی گزار و خو بل ځل به د تورې گزار وي. زه ګواهی کوم چې هغه د الله رښتونی پیغمبر دی. خلکو ورته وویل ابو عمار هغه زمونږ خدایانو ته بد وایي او دا کار که ته هم تر هغه غوره یې وکړې موږ به دې مخه ونیسو او دا کار دې څنګه وکړه ته خو داسې بدخویه نه وي. همدارنګه د طبراني او د بخاري حدیث دی. حضرت ربیعه رضی الله تعالی عنه فرمایي ما ډیرې داسې پیښې لیدلې دي چې قریشو به پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته کنزل کول او ډیر تکلیفونه به ورسول. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام کور د ابو لهاب او عقبه بن ابي معید د کورونو ترمنځ. رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کور ته راتلو د دروازې مخې ته به وینه او لری پراته. پیغمبر علیه الصلاة والسلام به هغه د لیندۍ په څوکه یوې خواته کړل او یوازې دومره به یې وویل ای قریشو ګاونډي سره څوک داسې نه کوي. وګورئ درنو اوریدونکو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله د دین د رسولو په لاره کې څومره تکلیفونه ګاللي دي. موږ د هغه امتیان یو په ځانګړې توګه علما کرام چې د انبیاو وارثان دي. د الله رب العزت د دین په لاره کې د توحید په بیانولو کې د شرک او د بدعت په وړاندې په مبارزه کې دا هر څه به زغمي کنه جواب به الله څخه ډیر سخت وي. د دین وروسته د طائف سفر او دردونکي کړاوونه دا به اورو خو په بلې خپرونه کې. نو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم.